How to use can. Can به مونږه څنګه استعمالو په انګلیش کې. Can we use for ability. Can مونږه ability د واسطه استعمالو. قبلیت اصلاحیت یعنی ته کار کوم چې کوی شي هغه لپاره ته can استعمالوی شي. او positive sentence structure مونږ سره ده subject plus can plus verb past form plus object. Example sentence ده I can speak English. زه انګلیش ویلی شم. یعنی ماته کې دومره قابلیت شته چې زه انګلیش وایم. ما انګلیش زده دی. انګلیش ماته راځي. او second sentence ده he can drive the car. هغه ګاډی چلوی شي. دوستانو چې کله مونږه can استعمالوو نو هغه سره مونږه es په verb کې اضافه نه کوو لکه he can drives مونږه نشي ویلی. مونږه صرف he can drive the car. هر یو verb تاسو استعمالوی شئ without any es یا es. نو دا مونږ سره positive sentences او negative sentences دا رنګ دي subject plus can plus not plus verb past form plus object. نو دا مونږ سره negative sentence دي. د example به مونږ سره دا رنګ وي I cannot speak English. زه انګلیش نشم ویلی. ته I په ځای نور هم subject استعمالوی شي لکه he cannot speak English. هغه انګلیش نشي ویلی. تاسو نور وربونه داسې هم استعمالوی شي په can سره په دې structure په بنیاد باندې. او بل مونږ سره دی interrogative sentence یعنی سوالیه جملې. کله ته چانه سوال کوي can به ولګوئ بیا subject ولګوئ بیا به verb past form plus object. نو example sentence can you speak English. آیا ته انګلیش ویلی شي. یعنی تا کې دومره قابلیت شته چې انګلیش وایې. تا انګلیش زده کړی دی. نو نور سنټنس تاسو هم جوړوی شي. can he speak English. آیا هغه انګلیش ویلی شي. دا thank